بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم نن دوشنبه دروان المریسکال د لړم نو لسمه چې د 2014 میلادي کال د نوومبر لسمه نیټې سره سمه ده پام راګرځوم د دې مهال خبرونو ته ویان عبدالصبور روفی د کابل بانک په قضیه کې د نهو تورونو کسانو د محاکمې غونډه له کومې پایلې پرته پای ته ورسېده د کابل بانک په خوانیو اصلي سهم لرونکو شیرخان فرنوت او خلیل الله فیروزی ومنله چې د کابل بانک په بحران کې د دوی لاس و خو ټینګار یې وکړ چې د دغه بانک نور سهم لرونکي هم باید د محاکمې میز ته حاضر شي د کابل بانک د بحران د لنجمنې قضیې نهه تورن کسان یو ځل بیا په محکمه کې راڅرګند شول خو دولس نور تورن کسان یې لا هم نه دي نیول شوي د کابل بانک په پخواني رئیس شیرخان فرنود او د هغه په مرستیال خلیل الله فیروزی تور دی چې د کابل بانک پیسې یې په ناقانونه توګه خلکو ته پور ورکړي او د دغه بانک شتمني یې اختلاس کړې ده له دوی سره یو ځای و نور تورن کسان هم محکمې ته حاضر شوي وو همراه آجدین محمد یا آزا خلوال کدام داد و گرفتی پولی ندارم که کدام بزنس داشته باشم که من بر از او قرض داده باشم یا او از من سر من قرض داشته باشه خب من نمیفهم من حساب وقتی که حساب دیدم از حسابم به اونم مردم ها کشیده برده امکان داره به حساب انتخابات رفته باشه امکان داره به یک حساب دیگه رفته باشه عمدترین عامل بدبختی ما اکیم بیری و زاخلوال فطرت آل فدرات پد کردیم به حسابی بده فدرات بانک ما خراب نبود سر ما دسیسه کردن بانک تاجکا بود د کابل بانک د قضیه معذف څرنوالان وایي چې د دغه بانک د بحراني کولو د اصلي عاملینو لست په خوا خپور شوی دی خلیل الله فیروزی هم د کابل بانک په بحران کې تورن بلل شوی دی خلاف رفتاری در سیستم بانکداری شده سر در کجا نمیشه سر خلاف رفتاری عمل سالندوال حقوقی سر خلاف رفتاری شده خلاف رفتار سر عمل محکمه فندی نکنه خلاف رفتار سالندوال بندی نکنه کلک اشتباه میکنه این مملکت سایفا میدید تو نیست که ما تنها اشتباه خدا میفاید ما اشتباه کنه سعیس مقلاوان تقریب دوز جور آمدون امی دوز مرا بسته کرد در قلادر آمد پیسر خو گرفت برد یعنی پیسر پس بگی باز به اساس غفلت من مرا چی کنی؟ د کابل بانک د قضیې د تورونو لپاره په پیل شوې محکمه کې تورونو او څارنوالانو یو په بل تورونه پورې کړل 406 میلیون 200 میلیون سره یاجی یاسین بیا کې کله شګه ثابت بکړم دسته خدا میبرم 600 میلیون 100 میلیون هم 60 میلیون جایدادای مرا فروخت درست 40 میلیون هم ارزان فروخت خو یې باید 100 میلیون بگیرم 100 میلیون دوا دارم 700 میلیون 200 میلیون 200 میلیون د حسابای کابل بانک است د کابل بانک د قضیه د تصفیه مرستیال وای چې د دغه بانک څنګه څوره کې شوی پانګه یې بیرته ترلاسه کړی ده 177 میلیون ډالر تو فعلا جمعوري شده متبقیش زیر جمعوري است دا چې د تورنو کسانو د دفاع لپاره وخت نو پاتې نو محکمه له کومې پایلې پرته یو ورځ وزندور شو اخرین امور شه برای ما بوتم کې چې قدر از یادم و چې قدر از آقای فرمود و موضوع دومی که دفاعیه یا گپایی که یک تعداد متهمین در قضیه دخیل هستند شنیده نشده. به این خاطر جلسه ما به فردا به تغییر رفتید. روسله هغه چې ډاکټر اشرف غنی ولس مشرۍ ته ورسید د کار په لومړی ورځو کې د کابل بانک قضیه بیا پرانیسته د ولس مشر د غوښتنې په بنسټ د کابل بانک محکمه تر راتلونکي چهارشنبه پورې وخت لري چې په دې هکله خپله پریکړه وکړي په ولسی جرګې کې د کابل او واشنگټن ترمنځ د امنیتي تړون په هکله د ملي امنیت د سلاکار او بهرنیو چارو وزارت د سرپرست استجوابي غونډه د تړلو دروازو تر شا ترسره شوه د ملي امنیت سلاکار رسنیو ته وویل چې ولسی جرګه به د هیواد ملي ګټو ته په پام د کابل او واشنگټن تړون تصویب کړي عبدالعزیز کریمي په دې اړه نور جزئیات راکوي د ملي امنیت سلاکار او بهرنیو چارو وزارت سرپرست استجوابیه غونډه په ولسی جرګه کې د تړلو دروازو تر شا ترسره شوه کسایی که به جلسه سری موافق از کارت سبز و کسایی که مخالف کارت سرخ اکثریت سبز بنان سری د ولسی جرګې یو شمېر غړي وایي چې د مسؤلینو ځوابونه تر یو بریده د دوی لپاره د قناعت وړ دی دوی وایي افغانستان په اوسنیو شرایطو کې داسې یو تړون ته اړتیا لري در این پیمان مسائلی در نظر گرفته شده که منافع ملی افغانستان رعایت شود و افغانستان از حمایت های امنیتی و حمایت های اقتصادی دوامدار و متحدین خود برخوردار باشه تاییدی قرار داده از جز ضروریات کشور خود میدانیم و منافع ملی ما در این مقطع زمانی ایجاب میکنه که باید این قرارداد باید رای تایید بگیره
د پولیسي جرګې د نړیوالو اړیکو د کمیسیون رئیس وویل چې د ملي امنیت سلاحکار د قضایي مسؤلیت پوځي تجهیزاتو مرسته او د بهرنیو ځواکونو د شمیر په هکله دقیق معلومات وړاندې کړل، خو بیا هم یو شمیر غړي د امنیتي تړون په اړه منفي نظر لري. امروز ما دیدیم زیاتر سوالایی بود که تقریبا به تحلیل ما با مخالفت تایید تفاهم نامه بود. ایتور نیست که همگی وکیل صاحبا میخواهی تایید شوه. د ملي امنیت سلاحکار د پولیسي جرګې د غوړه اندېښنې پر ځای بولي، خو وایي چې دوی د امنیتي تړون په اړه پوره معلومات له دوی سره شریک کړ. ښاغلي اتمر وویل چې هیله لري چې د پولیسي جرګې غړي د اساسي قانون پر بنسټ به ملي ګټو ته په کتو امنیتي تړون به تصویب کړي. ما به قضاوت و به سنجش شورای محترم ملی خود کاملا باور داریم. امید است در روشنایی معلومات تصمیمی را بگیرن که حافظ منافع ملی کشور ما باشن و ما باور داریم که ایشان چنین قضاوت سالم و تشخیص درست دارد. د افغانستان او امریکا ترمنځ امنیتي تړون د ملي یووالي د حکومت له لوړې له مراسمو یو ورځ وروسته افغان چارواکو لاسلیک کړ او د تصویب لپاره یې پولیسي جرګې ته وړاندې کړ. د افغانستان کابینه د 1499 کال ملي بودیجه تصویب کړه. د دغه کال ملي بودیجه 322 میلیارد افغانۍ اټکل شوې چې 228 میلیارد یې عادي بودیجه او پاتې نوره پرمختیایي بودیجه ګڼل شوې ده. د افغانستان د وزیرانو شورا په غونډه کې د 1499 کال ملي بودیجه تصویب شوه. د حکومت اجرایوي رئیس وایي چې له مالي پلوه په خپلو پښو د درېدو لپاره پکار ده چې په ملي عوایدو کې شفافیت رامنځته شي او د راټولولو لپاره یې مناسب ګامونه اوچت شي. د راتلونکي کال ملي بودیجه 422 میلیارد افغانۍ ده چې 140 میلیارد افغانۍ یې پرمختیایي او 220 میلیارد یې عادي بودیجه په پام کې نیول شوې ده. در مورد ازدیاد عواید جز در مواردی که مربوط به مالیه و مسائل می شد در اون زمان هم رئیس جمهور هم هدایت دادن که وزارت مالیه طرحهای جامعه تر بیاره بر ازدیاد عواید. د افغانستان د کابینې په غونډه کې د کابل په امنیه قمندانۍ کې د ځانمرګي برید په حق له هم اندېښنه څرګنده شوه. مسئله است که تحقیقات در موردش آغاز شده و امیدوار هستم که تفصیل چه شما بگوین چرا قسمت خلای کار نشان میده در بخش کشف و استخبارات. د وزیرانو شورا په غونډه کې سکتوري وزارتونو ته دنده وسپارل شوه چې په روان ژمي کې د خوراکي او سون توکو د بیو د لوړېدو د مخنیوي لپاره خپلې طرحې جوړې کړي. د افغانستان د ملي امنیت شورا پخوانی سلاحکار ډاکټر رنګین دادفر سپنتا وایي چې د چین او افغانستان ترمنځ د همکاریو لپاره برابر فرصتونو ته په کتو د دواړو هیوادونو ترمنځ اوسنۍ همکاري په نشت شمارل کیږي. د هغه په باور چین او افغانستان باید په خپلو کې د اقتصادي اړیکو د غښتلي کولو سربیره له ترهګرۍ سره د مبارزې هڅې هم سره همغاري کړي. په دې ځای کې د چین او افغانستان ترمنځ د همکاریو د زیاتېدو خبرې کیږي. هغه اړیکې چې په تیرو 14 کلونو کې په خبرو کې پاتې وې. د افغانستان د ملي امنیت پخوانی مشاور وایي چې افغانستان د انرژۍ زیات منابع لري او د سوداګرۍ لپاره تر ټولو ښه مسیر ګڼل کیږي، خو په دغه سیمه کې لویې پانګونې ته اړتیا ده. د دغې کارونو لپاره دوه اړخیزه اړیکې باید غښتلې شي. مبارزه با تروریزم تنها با دستگیری و محاکمه چند تبهکار به نتیجه نمی رسد. باید مرکزهای تعلیمی و پناهگاه‌های تروریسم از منطقه ما برچیده شوند و در این راه ما می توانیم با هم همکاری بیشتر داشته باشیم. د دغه خبرو د تحقق سیړنې لپاره لزانه داسې لیوالتیا څرګندوي. چین افغانستان سره د سرحدونو د ساتنې لپاره مرسته کوي چې دا د سولې لپاره اړتیا ده او د افغانستان د پراختیا لپاره له دغه هیواد سره خپلو همکاریو ته دوام ورکړی او هیله لرو چې باثباته ګاونډۍ ولري. له بله پلوه د افغانستان د ستراتیژیکو څیړنو مرکز وایي چې چین د افغانستان په چارو کې د ناظر رول لري او له دغه هیواده غوښتنه کوي چې باید د افغانستان په چارو کې رغنده رول ولوبوي. ما میخواهیم با برگزاری نشست امروز چارچوب رابطه دو جانبه بین دو کشور مشخص کنیم. چین باید له افغانستان او پاکستان سره د خپلو اړیکو توازن په نظر کې وساتي. دا چې په افغانستان کې څه تیریږي
او پاکستان څه کوي او چین باید دلته خپل اړیکې ټینګې کړي. د دواړه هیوادونو ترمنځ د اړیکو د پراختیا خبرې په داسې حال کې زور اخلي چې ټاکل شوی راتلونکی کال پاس له شپېتو کلونو د دواړو هیوادونو له خوا څخه یو جشن هم ونیول شي. په کابل کې مدني فعالان اندېښنه لري چې که له پارلماني ټاکنو مخکې ټاکنیز نظام اصلاح نه شي په حکومت او ټاکنو باندې ناوړه اغیزه وکړي. دوی وایي د ملي یووالي حکومت ته په کار ده چې د خپلو ژمنو سره سم د ټاکنیز نظام د اصلاح لپاره کمیسیون جوړ کړي. د افغانستان ټاکنیز نظام چې د مدني ټولنو د غړو په باور د افغانستان ټاکنو ته یې زیان اړولی باید ژر تر ژره اصلاح شي. آشکارا بر همه مبرهن است که برگزاری انتخابات پارلمانی 1394 بدون آوردن اصلاحات انتخاباتی لازم و گسترده تأثیرات بسیار نامطلوب را در قبال خواهد داشت. در مدنی طولنی دقیقی غری وی حکومت باید در تاکنیز نظام در اصلاح لپاره کمیسون جور کری. در تاکنیز نظام در اصلاح پا کمیسون که در ورطیا او شفافیت لمخی کسان پا دنده و گماری. د ټاکنیز نظام د اصلاح د کمیسون د جوړیدو لپاره تګلاره جوړه کړي او له هر ډول پرمختګونو خلک خبر کړي. تا هنوز کمیسون اصلاحات انتخاباتی از جانب حکومت افغانستان تشکیل نشده، اما ما متوقع هستیم که هرچی زودتر به خاطر وفا به عهدی که میان دو رهبر حکومت وحدت ملی به امضا رسیده هرچی زودتر این کمیسون به وجود بیاید. د ملي یووالي د حکومت له ژمنو یوه دا وه چې ډېر ژر به په ټاکنیز نظام کې ژور اصلاحات راولي. د نوي حکومت له رامنځته کېدو څه باندې 40 ورځې تېرېږي، خو لا هم د دغه نظام د اصلاح لپاره کمیسیون نه دی جوړ شوی. په بلخ کې هغه شخص په اعدام محکوم شوی چې د یوې خبریالې پلوشې د وژلو په تور نیول شوی و. پلوشې توخی څو میاشتې وړاندې د مزار شریف ښار په درېیمې ناحیې کې په خپل کور کې د ګل محمد لخوا په چاقوانو تر وهلو وروسته سا ورکړه. نوموړی هغه وخت په تیښته بریالی شوی و، خو وروسته پولیسو ونیوه. ګل محمد هغه شخص دی چې نږدې درې میاشتې وړاندې د مزار شریف ښار په درېیمه ناحیه کې پلوشه توخی د چړې په ګزارونو وژلې وه. پلوشه مخکې په بلخ کې په یوې رسنۍ کې کار کوه. ګل محمد د کارت د ورکولو په موخه د پلوشې کور ته ورغلی و. نوموړی څلور ماشومان لري او د دې کار لامل بېوزلي ګڼي. اینم این کار ناگهانی شده. من میخواستم یک چیز خوراکه از اونجا بگیرم. مطلب و آرزوی من صرف همی بود که گفتم وقتی نانی چاشت است اینا مسئول که نانی چاشت میشه، ما با آشپزخانه خدا بزنم یا خوراکه بود لوبیا بود هر چیزی که بود بخوایم بگیرم، اگر پول صرف بود میگیرم، نبود. لابلخوا در بلخ خاری محکمه در شخص به اعدام محکوم کرد. در قضیه قتل عمد مسمات پلوشه توخی بنت حاجی خلیل الله طبق ماده 395 قانون جزا به اشد مجازات یعنی اعدام محکوم به جزا شدی. گل محمد دوی نور محکمه هم په مخکې لري او روخانه نه ده چې د دغه او د پاتې کورنۍ برخلیک به یې څنګه شي. بهرني خبرونه چې د ازادۍ راډیو په همکارۍ چمتو شوي دي، تر یوې لنډې دمې وروسته وګورو. ملتیا وکړئ. بیا هم خرغلاس ده هم یو اقتصادی خبر. چین وای د افغانستان او چین ترمنځ د ورېښمو د تاریخي لارې د رغولو لپاره 30 میلیارد ډالر پنګونه کوي. د چین ولسمشر دغه سرګندونه د اوپک سازمان د غړیو هیوادونو په غونډې کې کړي دي. په همدې وخت کې د افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو خونه د چین د دې کار هرکلی کوي او وای افغان حکومت باید له دغه فرصت څخه سمه ګټه پورته کړي. نور حال د اسلام حجاب په رپورټ کې. چین ولسمشر شی جینګ پینګ وایي چې هیواد یې په منځنۍ آسیا کې د خپلو بنسټیزو پروژو د پراختیا لپاره ټاکل شوي د 30 میلیارد ډالرو په ارزښت پانګونه وکړي. د منځنۍ ختیځ هیوادونو ته د چین د رسېدو لاره له افغانستان څخه تیریږي. دا لاره چې څه باندې 600 کیلومتره اوږدوالی لري، په دې وروستیو کې د چین او افغانستان د چارواکو ترمنځ د دغه تاریخي لارې د بیا جوړولو په اړه لومړنۍ خبرې هم شوي دي. چیني چارواکي وایي چې په دې پیسو یې ډیری د
وریخمو لارې بیا جوړولو ته ځانګړي کړي چې له افغانستان څخه تیریږي. د افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو خونه د چین دا کار ستایي او وایي د افغانستان دولت باید د دغه تاریخي او اقتصادي پروژې په پلي کولو کې همکاري وکړي او له فرصته ښه ګټه ترلاسه کړي. افغان حکومت په لومړي قدم کې دغه پیشنهاد ته باید لبیک وي او د دې فرصت نه باید استفاده وکړي. هغه څه چې ډېر مهم دي د دوی دپاره او د چین خاص دی هغه د امنیت نیول دي دغه منطقې چې دغه منطقې امنیتي ستونزې باید حل شي. د هغه په وینا دغه لاره د چین لپاره د جنوبی آسیا او منځنی ختیځ هیوادونو لپاره تر ټولو نږدې لاره ده او وایي د کار په پیلېدو سره به زرګونه افغانانو ته د کار زمینه برابره کړي. دلته به فرصتونه مساعد شي، هغه منطقونه چې د لاره تیریږي دغه منطقې به آباد شي، دغه منطقو کې به ظرفیتونه جوړ شي. د سوداګرۍ د خونې چارواکي وایي دا چې چینایي پانګوالو د قانونو رایستلو، کرنې، انرژي او سوداګرۍ په برخه کې پانګونې ته لیوالتیا ښودلې چې د دې لپاره د لارې جوړول اړین دي. او دا هم د افغانیو پر وړاندې د ځینو بهرنیو اسعارو بیه. یو امریکایي ډالر و 50 افغانۍ اتیا پوله، یو یورو 2 افغانۍ لس پوله، یو انګلیسي پاوند 1.90 افغانۍ، د اماراتو یو درهم 15 افغانۍ شپېته پوله، زر ایرانی تومان 18 افغانۍ 70 پوله او زر پاکستانی کلدارې 1500 شپېته افغانۍ. ډیرو قدرمن لیدونکو سپورتي خبرونه هم له ځانه سره لرو، خو تر یوې لنډې دمې وروسته. دا هم څو سپورتي خبرونه. د افغانستان د سامبو کورش ملي ټیم غړي په آسیایي ساحلي سیالیو کې د ګډون په موخه تایلند ته ولاړو. د آسیایي ساحلي سیالیو څلورم پړاو د لړم په 15مه نیټه د تایلند په بانکوک ښار کې پیلیږي، چې د افغانستان سامبو کورش ټیم به په دې سیالیو کې هم ګډون وکړي. د افغانستان د کورش سامبو ملي ټیم د درې ورزشکارانو او یو هیئت په ګډون په دې سیالیو کې د حضور په موخه تایلند ته روان شول. په آسیایي ساحلي سیالیو کې به له 6000 ډېر ورزشکاران له څلوېښت هیوادونو څخه برخه واخلي، چې په منځ کې به د افغانستان د سامبو کورش ملي ټیم هم شامل وي. در بخش کورش و سامبو اولین بار است که مسابقات در بیچ گیمز دایر میشه، یعنی قبل از این همه مسابقات روی توشک بوده و مطمئنن که برای تمام کشورها یک تجربه نو است که روی ریک پهلوانی میکنن و با هم زور آزمایی میکنن، که طبیعی است که ما نتایج خود در رقابت ها مثبت میدانیم. کورش سامبو د ځانګړي سبک سره د غیږنیونې د لوبې یوه برخه ده او په تیرو څو کلونو کې د افغانستان لپاره د پام وړ مډالونه ترلاسه کړي دي. د اولمپیک ملي کمیټې چارواکو د اجرایوي بورد په غړو نیوکې پیل کړي دي. سموده مخکې د اولمپیک ملي کمیټې اجرایوي بورد غړیو د یوې ناستې په ترڅ کې د اولمپیک آسیایي شورا لخوا د عمومي اسمبلې د جوړېدو لپاره د ټاکلي وخت غوښتونکي شول. د اولمپیک ملي کمیټې چارواکو د نیوکو تر څنګ د آسیایي اولمپیک کمیټې ته د یوه مکتوب په ترڅ کې دا غوښتنه وکړه چې د ډاکټر یونس پوپلزی د اجرایوي بورد غړي چې دغې کمیټې د سکرتر جنرال په توګه معرفي شي، چې دغه له عیني واقعیتونو سره په ټکر کې ده. او شیر علیزی هغه افغان لوبغاړی دی چې په ایټالیا کې میشت دی او تکړه فرانسوي سیال ته یې ماتې ورکړه. دغه سیالۍ چې د ایټالیا د میلان په ښار کې په لاره اچول شوې وې، د کیک بوکسینګ سیالیو طلایي کمربند یې په 15 کیلوګرام وزن سره ترلاسه کړ. همدارنګه د افغانستان بل لوبغاړی عثمان انوري چې په اتریش کې اوسیږي، د 2014 کال د نومبر په میاشت کې بیا د اتریش د غړو د ښکلا د لوبو اتلولۍ جام په ګټلو سره لومړی مقام خپل کړ. او اوس هم د هوا د حالاتو وړاندوینه. کابل لمر د تودوخې لوړه درجه 14.1، هرات لمر د تودوخې لوړه درجه 14.1، مزار شریف لمر د تودوخې لوړه درجه 12.3.
جلال آباد لمر د تودوخې لوړه درجه 22 ټیټه، لس کندهار لمر د تودوخې لوړه درجه 18 ټیټه 2، او په پای کې غزنی لمر د تودوخې لوړه درجه 14 او ټیټه 1 درجه اټکل شوې ده. ډیرو قدرمن لیدونکو، زموږ د دې مهال خبرونه په آریانا کې په همدې ځای پای ته رسیږي. خو په آریانا نیوز کې به په لنډو شیبو کې بیا هم ستاسې په درانه چوپړ کې یو چې په خبري سټوډیو کې به له ځانه سره میلمه هم ولرو، او د کابل بانک د قضیې د تورونو کسانو په اړوند موضوعاتو به سره خبرې وکړو. له ملتیا مو مننه کوم.